و تعالی کول. و شرع کی ست ویل کی هو القصد الى بیت الحرام لاعمال مخصوصه. قصد کولی بیت الله تا بیت حرام تا سد پار لاعمال مخصوصه خاص اعمال دی داغی دا پارا قصد کولی خاص اعمال دی چاگی کی فرائض دی واجبات دی سنن دی پکیو مستحبات دی دی تویلے کی. لیکن دویم دا خو مانا لغوی و مانا شرعی شو. دویم مسئلہ فردیت دا حج دی پا دی مسئلہ کی اختلاف دی پا ابتدا دا فردیت دا حج کے چی حج کل فرض شوی دی. صحیح خبر دادا چی فردیت دا حج دا پا اسلام کے بعد الہجرت را دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی کل حجرت اکو نو آغین بعد فردیت دا حج را دی. خوب جمہور علماء دا دی قائل دی چی دا پشپگم کال دا حجرت باندی فردیت دا را دی. شپگم کال باندی ذکر پا دی شپگم کال باندی نو پا دغا کال باندی دا بعد رای دادا چی دلتا دغا آیات نادر شوا تم الحج والعمرة لله دا آیات را دی. خو لیکن محققین علماء بیوئی چی فردیت دا حج چرا غلی دا پا نهم کال بانی را غلی نهم کال بانی فردیت دا حج را غلی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا نهم کال بانی حج پا نکو ولی ذکا وقت دا حج تیر شیو دا حج وقت تیر شیو پا نهم کال بانی نو دا حج وقت تیر شو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے پر لسم کال بانی حج پیغمبر علیہ السلام داو دی وقت وقت حد دا تیر شئی نو سیی دادے پنید جمہور علماء باندے چی دلتا دا فرضیت پا نهم کال دا حجرت باندے دار آغن او دا جمہور علماء پنید بانی حج دا فرض دی. ولی قرآن حکیم کی رب العالمین فرمائی وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا لِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا نو ذکر دا کتاب المناسق کتاب المناسق یعنی معنی افعال دا حج ذکر دا افعال دا حج نو دیتا چی دینو مناسق داوی لیکی گی جمع منسق دا یا جمع منسق. مبي قال حدثنا زهير بن حرب واخبر بن ابي شيبه قال قال حدثني يزيد بن هارون عن سبي عن ابي حسين عن الدريه عن ابي سنان عن ابن عباس رضي الله عنه قال قال ان لقى ابن حبيس رضي الله عنه سال النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الحج في كل سنتنا الحج دلتا تقدير دام دي استفهام دي اي حج دي په هر کال کې او مره واحده یا یو زل دے پا ہر کال کی بکو کسر یو زل بکو پا دی عمر کی قال بل مرتن واحدتن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورطلی چھ مرتن واحدتن دے فی العمری فمن زادا فہو دا زائد تتوع دے کچا زیادوالے وکا ندا تتوع دے. امام نووی رحم اللہ ویو اختلاف کرے اسلینو پا دے کچھ امر تقادار تکرار کئیو کنکیو صحیح دارے چھے امر تقادار تکرار نہ کئی بعض علماء وی امر تقادار تکرار کئی درہیم قول دا علماء دا راغی توقف کرے دیں فی ما زاد علا مرت نو نوی چھے وکا او نددی منع کیا او دا حدیث دال دے پدی بانے چھے سو قول کی پچا بانے پا توقف باندے ولدک آغی تپوس کرے فی کل عامن نو کچی تدا سوے چی دا مطلقی نو تقادا دا تکرار بے کولی یا دا عدم تکرار نو نبی علیہ السلام ورطوی چی حجت سوال تا نشتا دے بلکی نو نبی علیہ السلام دے سوال چی کریو دا دے احتیاطن سوال کریو دے استحضار دا پار سوال کریو پیغمبر علیہ السلام ورطوی چی گورا دا بے بار بار تا پوس مکہ و دا یو کال کی ندے ہر کال کی بلکی پٹول عمر کی یو زل دے او کسوک زیادتوالا کنو فهو تطورن
نو دا نفلی دے ثواب دے تمیلاویگی خو فرضیت پہ یو ذلبانی ادا کی امام ابو داود غرص دا دے چھ دلتا دا راوی راغلے دے راوی کی خلاب دے ابی سینان دا یزید ابن امیہ نمیگی نو داوی داوی دا یزید ابن امیہ سوی دے داوی دو علی دے او بعد بے اغیز رب روایت چکم دے دو عقیل اگر اغلی اغس سنان وی صرف سنان وی ابی قید ورس رشته دینا بغیر دی لفظ دی ابی نر اغلی دی نو صوب ابی سنان وی فمرات تینا یو راوی دی یزید ابن امیه دی او صوب ورس سنان وی و ابو سنان اندو علی قلع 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 جلیل ابن حمیم و سلیمان و مدین جمیعا نزدنی و قلع قلع من سنان وبی قال حدثا نبیل قال حدثا عبدالله عزیز ابن محمد عبدالله عزیز ابن سمان ابن عبیلی و رفی وحد الادی عن ابی رضی اللہ عنہ مارسن و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يقول لأزرد بی حدث الوداع نبیل صلی اللہ علیہ وسلم لیخبر بی بیانتا پا حجت الوداع کی هذه دق حج مفروضا هذه دا حج مفروضا چی دا غده دا فردوشو ثم ظهور الحسری ناغین بعد بے لزوم دا بید دیں دا دلالت کی پدی بانی چی دا فرد مرتن واحدتن ثم ظهور الحسری آغین بعد جمع دا حسیر دا پوزیت وی لیکی گی معنی دا دا بے لازم دے پا تاسوبان دے تاسوبان لازم دے شاگانے د بوریا گانو د پوزیو شاگان دربان لازم دی اغي باندې بتا سکی نه یا حسر جمع د حسیر دا چکم کورونو کی غړول شي یا مراد د پیغمبر اسلام لدین تطیب د انفوس د دې پتر د حج باندې چې تاسو تدا آسان نوینو بیا مکوي خیر دی قلار په پورونو باندې چې تنو تاسو دا کی نه یا مقصد د پیغمبر علی سلام جواز د تر د دې بیانو د پارا نه نه دا نو مانا در تازه پار تر چکم دے دا جائز دے ثم ظهور الحسر جمع د حسیر دا د پزکو پ شابانے لازم دے پتا سبانے شاگان د بریاگان لازم دی پتا سبانے غیبان قلار کی نیا دا ظهور الحسر دا احتمال د معنی نو لری احتمال د چانل د معنی نو اول دا دا مانا دا پتا سبانے حج واجب نہ دے بعد زال حج موکا د دینه بعد چې کوم دی پتا سو باندې حج واجب نه دی ځکه چې کوم شی پتا سو باندې واجب نو هغه تاسو ادا چې کوم شی پتا سو باندې واجب هغه تاسو څنګه ک چې ادا کړ پتا سو باندې دوباره پتا سو باندې حج دا نشته نه دی واجب پتا سو باندې حج باندې حضور العذر دی حج پتا سو باندې د دینه ورسره واجب نه ذکر کم شے پتا سو بانی واجب بو نو اغتا سو دا حج ادا دی دویم معنی مطلب دا دی چو واجب دی پتا سو باندی چی تا سو با دا کورونونا دا حج دا پارا نووزی ورست دا دی حج نا دا دینا بعد نو تا سو با دا کورونونا نووزی دا دی دا حج ادا کولونا ورست دا تاسو د پاره دا نشته چې تاسو د کورونو نه ووځئ نو دې نه بعد به کورونه ووځئ نه بس کورونو کې ملازم شي تاسو چې پیغمبر علیه صلات و سلام دا خبره دا وکړه نبی علیه صلات و سلام نو ازواجو د پیغمبر علیه صلات و سلام هغې په دې کې اختلاف چې آیا د ازواج مطهرات د نبی علیه سلام نه بعد حج به کوي او که نه به کوي په دې کې اختلاف را نو بی بیان دی پیغمبر علیہ الصلات والسلام چې وی نو اغیب حج کول اغیب حج کول ما سیوا د سعودت رضی الله تعالی عنها او زینب رضی الله عنها نو دی دوار او ویل چې لا تحرک نذابتا بعد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبی علیہ السلام نو لست من سورلی خوځو نه من د سورلی نه خوځو نو د حدیث د حضرت شیر رضی الله عنها د حمل کړ په معنا اوله باندې معنا دار مراد دار د دې حدیث نه چې واجب نه دی په دې باندې غیر د دې حج نه د دې حج نه ما سوا په دې باندې بل حج چې دین واجب دا نه دی او تائید د دې کیږي د دې په نیز باندې په قول د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د نبی علیه الصلاۃ والسلام یو قول هغه د لپاره مؤید دی هغه دا دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی افضل الجہاد والحج والعمر ولیکن افضل الجہاد نبی علیہ السلام فرمائی والحج والعمر امام بخاری دا حدیث دا حبیب
ابن عمرو تن روایت کړي قال حدثنا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا روایت دی عائشہ بنت طلحہ هغه روایت کړي د حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا ام المؤمنین پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته وی اے د الله پیغمبر الا نبذو ایا من جهاد نکو الا او نجاهد معکم یتا سر جهاد نکو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورته وی لیکن احسن الجهاد واجمله احسن الجهاد اجمل الجهاد الحج الحج حج مبرور بهترین جهاد حج اغه حج اغه قبول شوی حضرت اشری دین انا ورته فرمای فلا ادع الحج بعد اسمیت هذا من رسول الله صلی الله علیه وسلم دین بعد به حج پر دمنه ذکر نبی صلی الله علیه و سلام و افضل د جهاد حج تویل دی عمره تویل دین بعد به جهاد نکره ما چې پیغمبر علیہ السلام دا خبر ووري حضرت اشری دین انا سوچ د حضرت اشری دین انا سره موافق دی نو اغی د دین معلوم په ترغیب د حج ترغیب د حج چې د دې مقرر کولو کې ثواب دی او اباحت دی لکه څنګه چې سړو د پاره مقرر کولو کې ثواب دی اباحت دی نو امدارنګا د خود د پاره هم په دې کې ترغیب نبی علیہ السلام دا ذکر کړی نو ذکر پیغمبر علیہ السلام و چې افضل د جهاد ورته مانا جهاد چې بار بار کې تا ته ثواب ملاویږي داسې حج چې بار بار کې تا ته ثواب دا ملاوی نو دی سرا حضرت اشیر دلنها تخصیص د قول د پیغمبر علیہ السلام وکم ثم ظهور الحسر چې دا پیغمبر علیہ السلام ویلی دی خو دی سره د هغه تخصیص وکم د پیغمبر علیہ السلام چې ګوره دا قول مخصص شو ثواب پکشته لکه بار بار کې او وسه مسله دا ده لکه څنګه حج کولو ثواب دا د سړو د پاره بار بار ثواب لري همدارنګه د زنانه و د پاره بار بار ثواب لري هغه ځان نه خبره ده چې زنانه دي هغه د پاره شرایط دي محرم به ورسلي ورسته خبره روانه متصله باب دی چې ایا ښځه دا به محرم کی زی نو دې سره به محرم وي باب دی په بیان د ښځه کې چې دا حج کوي بغیر د محرم نه محرم نشته رې حج کولې شي او که نشي کولی لا يحل لامرأة مسلمة حال أن دي مسلمان خذ پارا تسافر کہ سفر کی مسیرة ليلة إلا ومعها رجلنا مگر دي سر بسڑے وی ذو حرمة منها خاوند محرم بيد دي خزن سڑے و سروی حکم سڑے و سروی محرم با و سروی محرم او محرم کی وم اعتباری سڑے وی دا سه به اعتبار سړې بنی چې اخر سب کې ناس یو تور پټ کې خبرې کوي دې سره حج ته نه دي خزه دا سړې سره حج ته نه دي چې کله یو طرف ګوري او کله بل طرف ګوري او سم معلومیږي نه چې د چشمه شته او کنه شته نو څنګه دې دا سه به اعتبار سړې سره به خزه نه دي حج ته محرم به وي خو محرم به څنګه وي اعتباری به وي دامی زکه او ویلی زکه بعد خل دا سیدی بعد محارم دا سیدی زمانه دمر فاسده چه خبری واری معاشری تا او ودی دا خود خبر سر نبا دست پگی و تختی نا اغا سپگو تا خوشحال نشون اغا دا دا خزی لپس تا خوشحال یقینی ته یم دی معاشری ته جیو دی ای زمون استاد حال چون کو پر از کا بر خیزت کو دا مانت مسلم چې بیت الله نو کو پر پورته شي مسلمانی بچی ته چې سړی اتک کاله نس کاله تعلیم کی دی پیغمبر اسلام احادیث ته ناس دی دو درې میاشتې د فضیلت پرته وته پسری او نبی علیہ السلام احادیث ویل کیږي اغه وګ نګ دی خبرې کوي کله یو طرف بل طرف نو بهر خلګو نه سګیله کې بهر خلګو نه مونږ دی جسې زمونږ دا حال
چمنګ او تاسو خلوی بزرگان دي طالبان دي جماعتو کې ډېر کړي روړی راته راکې او خپل مړې د خلونو وباسي تا ته درکې دمنګ محله کې غریب سړې دې بیچاره سړې دې دومره غریب دې چې صدر ته یم هغه هر سحر درې سرور پراټې مونږ باکي طالبان دې ردي یو سحر وظیفه مټو لوي یخنی دا روټي ورته چې او روټي باقاعده ورته وړي نو غریب سړې مخکې هغه وس اگر ریٹائر شوی دی هغه نشته دی یو زوی دی هغه سبق وی ما ماسپخین ټیم کی او نور دی سات کی سکی هغه مزدریم نه کوي هغه دا وسه دیاری میڑی کا چا سره کی ثواب پنی ځوان سره کار کې سم نه کوي خو سحر وړی وروړي چې ما ته ثواب وشي دی د پاره چې دا سبق وی د نبی نے سلام مبارک احادیث نو جو سړی کتاب نه ګوري مطالعه نه کوي کی سبق کی خبرې کوي حاضری نه کوي اسی وخت یری نو هغه سړی خو ثواب کیږي خو بنیادی دار غرق منګه زکه یو تبایو خرابانی حق خو ګمان کوي حقیقت کې مونږ خنه یو منګه خلګ باندې بد ګمان کوو که حقیقت کې دی خوی نو هغه تا الله تبارک تعالی په نس باندې خو نو هغه ته ثواب ملوي یو طالب مولا باندې خلګ د بزرگان او د صوفیانو دغه ګمان کوي چې تلار شستا قدر کوي احترام کوي مونږ دې جنازې ته دو یا مثال مړی جونی ته سر ټول خر نه اوچت شي مطلب دا دی چې دا ښه خل دي او چې زمونږ د اصل حقیقت نه خبر شي نو زیمه که مونږ لاړ شو کیدی شي مونږ په کاڼو باندې اوویلي یا تاسې دا څنګه سي خل مونږ تاسې څومره احترام کوو تاسې د پیغمبر اسلام حدیثو احترام نه کوئ د نبی نه سلام حدیثو بې احترامي خو د پیغمبر اسلام بې احترامي نه کوئ یو سړی ستا د لیک احترام نه کوي ستا د خبر احترام نه کوي ستا خبرې ته کنزل کوي تا په خبره کې غږیږي او پلانې سړی دغه خبره کوي ویدي دا خبره داسې داسې کوم خو سړی ته خبره ده که نه سړی ته کنځل دي نو د نبی علیه السلام د احادیثو بې احترامي ده د پیغمبر بې احترامي ده او پیغمبر بې احترامي چې سړی قصدن عمدن وکړي نو چېرته ځي امنتو بالله و رسوله ویل پکار دي کفر خطره ده سړی کفر ته وځي ځکه پیغمبر علیه السلام بې احترامي کول خو ډېره غټه خبره ده خبر هم دې پورې کوله چ محرم به ورسره وي چې خزه حج ته دي څوک به ورسره وي محرم به ورسره وي نو بغیر د محرم نه خزه تللې لا يحل لامرأة مسلمة دا حلال نه دی د ښځې دپاره ابن عمر رضي الله عنه عبدالله ابن عمر نه منورت راغلی دی او لا تسافر امرأة یو ښځه په سفر نه کوي درې شپې ورځ درې ورځې مزل بلکې تحدید مراد نه دی که د دې نه زیات هم وي بغیر د محرم نه به سفر دا نه کوي سفر د ښځې دپاره بغیر د محرم نه دا جائز نه دی خو محرم نه ګوره هغه محرم مراد دی چې دا ښځه په دې سړي باندې ابدن حرامه وي ابدن حرامه وي پی باندې هغه ته نه مراد اوس که یو سړی دی هغې سره د خپل ښینه عمرې حج ته وړي دا نه شي وړی ځکه دا خو محبت پی باندې حرامه نه ده در تو چې دا خپل خزه د دې په نکاح کې دا په حرامه ده دا خزه ته طلاق ورکړ دا خزه مړه شوه ولې د دې خور ورته جایز نه ده بیا خو جایز ده کنه هغه ورته روا ده بلکې دلته محدثین هغه دا وایي بعضې وایي چې سفر هر سفر چې لږ وي او که ډېر وي حدیث کې سفر مطلقا راغلی محرم به ورسره وي چې نکاح علی التعبید حرام وي نو سفر دا جائز نه دی مگر د چا دپاره لا تجوز سفر لأخت المرأة وعمتها مع زوجتها دا جائز نه دی چې دا د خاوند د ښځې عامه ده ښځې ستا عامه نه د ښځې عامه ده هغه د خپل د خاوند سره ښځه او هغه عامه سفر نه شي کولی ولې دغه ښځه نه د عامه ورته روانه ده خور د ښځې سفر نه شي کولی ولې دا ښځه نه د خور ورته روانه ده روانه ده کنه حرمت مؤبد دی ستا ترور ده ستا خاله ده عامه ده ستا خورده ده ستا وریره ده نو دا تا سره سفره دا کولی شي نو دا د مور ده او که دا نه وي نو سفر ابد حرمت که نه وي سفر کولی نه شي نو ځکه دا وایي تسافر مسیره لیله الا ومعها رجل ذو حرمه منها ومحرم على التابيد ما درت وين جدا وابي قال حدثنا عبد الله بن مسعود بن خير عن مالك بن حرب قال حدثنا عبد الله بن قال حدثنا بشر بن عمر قال حدثني مالك بن سعيد بن ابي سعيد قال حدثنا ابي حديث عن ابي ثم تفضل عن ابيه اغير ويت كده چانه د پلارنا نو نه ده ذکر کړی عبد الله بن مسلمه ونفيلي عن ابيه ثم تفقوا
حسن وي حسن ابن علي شي في حديث عن أبيه خدري أستاذان شو يو عبد الله بل نفيلي بالحسن نو حسن عن أبيه ذكر كده دي ثم متفقوا بحسن نفيلي عبد الله دري ولا متفق لي بديك وين؟ أنا بيقول رضي الله عنه وأنا ما نتكلم صلى الله عليه وسلم قال لا أحب أن يبدأ من الليل ولا يبدأ من الصبح يوما ولا يتغذى كما له في قال حدثنا يوسف بن مسعود لنا سيدنا سيدنا أبي سيدنا أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر نحو إلا أنه قال بريدا إلا أنه قال مگر دا سہیل ویلی نہیں قال برید نی ویلی برید نو دا سلور یو بری سلور فرسخه دی او دول لسمیلتی نجوڑی گی چی دم رمزل وی بلکہ مقصد دریش پی او دری ورزی مزل دی چی دم رمزل وی نو دا سفر بغیر دا محرم نکولی نشی ویا قبی قال حدثنا عثمان نبی شیفت آمان نتن نبا معاوی دواجی حدثنا آمان اللہ مشان نبی صالح نبی سعید رضی اللہ عنہ ونقان قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محرم من هذا غير ذكر در توك يو رويت كي دارا دي بل رويت كي سلاسرا دي بل رويت كي لا يحل الامرات ان تؤمن بالله واليوم الاخر تسافر مسيرة سلاسة ليال الا ومعها ذو رحم محرمنا درهم رويت كي رضي لا تسافر المرأة يومين من الدهر الا ومعها ذو رحم منها او زوج جاب خاون بل رويت كي رضي كي نبي السلام نهي كده چه خزا سفر کی مسیرت یومین بل روید کے راضی چه نظام ندروا یو مسلمان خدید پارا چه سفر کی مسیرت لیلت الا معها ذو حرمت منها شپگم روید کے راضی حلال ندی خدید پارا چه پا اللہ پی اللہ پی غمبر بانے ایمان لری تسافر مسیرت یومین الا مع ذی رحم مسیرت یومین و لیلت بلکی راغ بل روید کے مطلق راغ ہے علماء وی اختلاف د الفاظ او د وجه د اختلاف د سالین او د وجه نه دی یا اختلاف د مواتن او د وجه نه دی مواتن او د وجه د اختلاف د وطنونو دک وطن وطن فرق کوي بعد کې داسې خزه سفر کولې شي یو شپو یو رسو ورته سن شي بعد دې داسې وی چې الته خزه سفر کولې نشي دلته دا نه چې د دریو نه راغلي دا تسری په دی باندې نه د چې یو شپو یو ورځ یا بری سفر چې دینو دا جائز دی بل جمله حاصل دا دی په دې ټولو کې نبی علیہ السلام چې دینو تحدید ذکر کوي نه بلکې چې مقصد داره چې کم مسما کول چې سفر خذې معنی کړي چې بغیر د خاون محرم نه باندې کې چې هغه نوم د سفر ټول امت په دی باندې اجماع ده چ خذ سره لازم دی چې حج کوي استطاعت وی نو خذ سره محرم لازم دی ځکه حکم عام دی لله علی الناس حج البيت حکم عام دی بنی الاسلام علی خمس شهادة ان لا اله الا الله اقامت د صلات دی ایتاء د زکات دی او بل حج دی استطاعت الیه سبیلا دا اتفاقی مسله حکم دوه د پاره خو اختلاف په دې کې دی چې محرم د خدي د پاره شرط دی که نه دی دې کې اختلاف امام ابو نفر رحمه الله وی شرط د وجوب د حج د پاره خذ باندې دا دی چې محرم به ورسره وي البته که د دې خذي او د مکې مکرمې په مابین کې د سفر اندازې نه کمه وي لکه احناب درې مراحل وي صاحب نور ائمه دوه مراحل وي چې اته څلوېښت میله کېږي په دې باندې فتوا ده محدثین د دې سره موافق دي حسن بصری ابراهیم نخعی رحمه الله وی که مدد سفر وی مخذ سره محرم خانه خان عطا رحمه الله سعید ابن جبیر ابن سیرین امام مالک امام اوزعی امام شافعی رحمه الله هغه محرم شرط نه دی جمهور علما وی محرم شرط نه دی بلکې شرط امن دی په نفس د خزه باندې حنا ورته د امن حاصلې انداسه خځې سره محرم نیو سفر ته روانه محرم هغه چې حاصلېږي امن هغه په یا محرم باندې حاصلېږي یا په زوج باندې دا حاصلېږي یا په ثقه خزو باندې چا باندې ثقه خزو باندې ثقه خزو ته وایي
شپگ و اتدانی بیداری خزی دی تکڑا خزی دی بیداری او مشران خزی دی کدی سر یو خز حج تزینو تلیلش ذکر آغا بیداری خزی تکڑا خزی وی آغا زان سکو ریشی آغا ساتی لیش بعد سڑی سڑی سشی سڑی خو پا جمع دا خزو کیوی او بعد خزی وی پا آغا پا جمع دا چا کیوی سڑو کیوی یدی امریکانیانو دوران که بعد پورونو تلاشی شیبا که دلا خزی با ویاغ کنشکوب چلور تللا کنشکوب بیراوس درد درد ودری دانی امریکانیانو مردان و دا خزی دی خو پا جمع دا سڑو کی دی تا تکڑا بیدار خزا دا ویده کی نو دی یا دری سیزونه وی یا دا سیقه خزی زمان پا نیز بانی حج پا خزا لازم نده چه دا دری سیزونه وی که یو خزوی سیقه وی نو حج پا لازم نده البته حج ورسر کولشی خو حج پا بانی لازم نده علماء پا دی طول متفق دی چه خذی دا پاردانشتا چه دا بغیر دا حج دا عمرین او دی مگر دا با دزی رحم محرم سر او دی یوا دی حج عمرم دینا ما سوا سفر نشی محرم با ورسر روی چه اوگ سفر کی یوا دی با نکی وچه طالبانو دا حیلی چه اوگ سفر و یوا دی نکی دا دنیا غا جی ولی نشی کولی سڑی کولیشی دا خزی بی اکثر لگه وی خزه ولی سپر نشی که ولی خزه ولی دانشی که ولی خلی زمان سه چل شوید خزی بانه خزه چل شوید سپر نشی که ولی شریعت خود دی سطر لازم کنی دا خزه در روانه دیک سی دینو شو بی بسکی دا خزه دا خزه در روانه دی بیمار شو پلارک دا خزه در روانه تکلیب ورطا پیخ شو دا بسکی محرم ورطا نشی که دا سیدن وشو سبا تی منگ نوزل یو قاری سی براسرو پی خور کی تلیلو نو منگ نشاتا کتلی گاڑی گو لگی دل داس اگ قاری سی گاڑی گو لگی اگا زرزر کشور بس دا مجیدین غولی تیزی نی جو کشور دا چاو دا شاتا لان خزا گاڑی دا ناستا بس قاری سیم غل لیو دردن بس شیشه و تا ٹک ٹک را داس من دا قاری که سنگوا سڑه مالی سنگ سڑه دو جو را کوزی گینا را کوز خوشا چه گاره دو حل کن دست کوزی گینا ما دم و سرالا زمور کسی کوشم مالی سر را کوز خوشا چه گاره دو دم رو یا ما پیو بوالا یا سکا نا اجو کوشم گورم خدا قاری که ناز مالی که نکی نراز زب پا مخا کار کن مالی اود تم و لالا دن ناصر تو بیرون گاره بند کرد چیه که ورسا یه سو که مالی ریس ری چین کیزا بس گاره دی کی نسی نمدا سی تل لانا مثلا داس ایکسیڈنٹ دی وک یو کار اس شے کی دا کہ یو بد دماغ سری دچا گاڑی دی وہ او سفر حالت دچ تے دشت دا او تیرا کوزش ابھی بس کی ہاں یو بیکار سڑے دا کہ سر مخ شو سبا کی زک شریعت احتیاط کرے کہ دی سر محرم پکار البتہ یو مسئلہ دا ملاسب هجرت د دار الحرب نه دا خزه کول شي په دې اتفاق ده چې دار الحرب نه دا خزه هجرت کول شي دار اسلام ته که محرم ورسره نه وي هجرت کول شي فرق څه ده د دار الحرب نه هجرت کول شي دا خزه دار اسلام ته فرق څه ده فرق دا ده اقامت د دې خزه لپاره په دار الحرب کې دا حرام ده ولی اظهار د دین نشي کولی دا خد ایمان راول پسان بانی ویریگی دا خد پا نفس مانی ویریگی او دلتا تا آخر دا حج ندا سن نده حج باولوس تشی بل کالتے باول کی کار ذکر چه پا دی حج کم اختلاف ده چه دا بالفور لازم ده که علت تراخی لازم ده مسئله را روان ده امام محمد رحم اللہ امام یوسف رحم اللہ پا دی مسئله که دی اختلاف ده او بعد خلب فرق کئی نواغی داوی که دا محرم چه ورسلی خز دو قسم سره خز سو قسم دا دو قسم دا یو شابه دا یو کبیره دا کبیره به دو قسم دا یو مشتهاد بل غیر مشتهاد دکه بعد خزی آقا کبیره مشر خزی خدا سر سنت دیسی برابر کردی چه
او بعد کبیره خدای غیر مشتهاوی اغی داوی علامه باجی رحمه الله چې دا سفر کول شي اسفار کول شي بلا زوج و محرم خدا علامه باجی چې وای دی سره نو علما موافق ندی ولی موافق ندی او دا خزه چې دا موزنه الطبعی دا موزنه د طبعی دا دا خزه موزنه د شهوت دا ولو كانت كبيره جمهور علماء وي چې لكل ساقطه لاقطه هر پریوتون کې شید پاره وچتون کې شته دي هر پریوتون کې شید پاره وچتون کې هغه داشته دي دا سی یو سړی به پیدا شي دا سی یو سړی به پیدا شي چې هغه به دي ته مجبوري محتاج لكل ساقطه لاقطه یو سړی به پیدا شي نو دیو جنا ذکر اے د دې دوه وجي یو دار مارته داس یو سړی به پیدا شي پښتو کې معنا دا ده داس یو وګي به پیدا شي یا دادې په دې سفرونو کې بعد بیوقوف خلګي قمق الخلوی ولید لخلوی من لا يرتفع عن الفاحشه بالعجوز چ اغید عجوز سره د فاحشینه ممانعت نکي یا غیر عجوزینه د ود غلبی د شهوت د وجن یو شهوت غلبه ده څه شه ده شهوت غلبه ده اغید وجن عجوزینه ممانعت نکي ای عجوزه لسکه خلد خرود سپونه ممانعت مس یو د دی وجن دویم قلت د دین د وجن دینداری کما ده کافران دی دا بار ملکون و فاسقان پاجران کافران اغه لکه د سپو د سارو په شان د یو بل باندې خې وکړي سلورم د مروت د وجنه مروت پکې نشته ځوان مردی پکې نشته او سلورم د خیانت د وجنه پنځم د قلت د حیا د وجنه حیا پکې کمه بهر ملکون کې حیا شته نه حیا نشته دا بار ملکون خل رابطي وکي نو یې مونږ سپیان وینځو شراب لوخی وی دا مون ته جایز دی که جایز نکله چې داسې یو سړی دوتیم د اسپیان څه ته وینځي د اسپیان وینځي څه ته کور عمران نشه خلځان وینځلو ته نه تیاریږي دی جمعې کې تاسې اسپیان وینځي دا څه ته وینځي وی دا خو صفا کو دی هغه د پاره مالکان د پاره دا څه کې صفا کوي دی کې څه بلاوي څه شی وي نو سړی خو سي لږ لږ قرائن او علامات نه پوهیږي خو بیا موږ هغه تصدیق کوو خوله ورته ولټو او یار مولوی سی خدا سے چل دیں نہ خیر خو مال نہ خیر نہ ست دا دونه محنت پہ کوي شام بوغان وي صابونو نه وای دادا دادا هغه یار دې ته پکاریو بدوی خدا سے هغه کيو دا سے هغه کي دا سے هغه کي دا سے هغه نه کي خبر واضح حق نه یار دا خدا ساتي دا هغه کيو هغه کي هغه هغه زوتې دا هغه هغه نه قسم خبر او قسم شپتالوي کا دې شپ شپ باندې کار نه کي یار دې خو دا شپې چې دی نو دی هغه یو داسې دا کمبله ممبله کې او اکثر دا هغه دا کمبله کې او داسې هغه او داسې کمبله کې بیا هم خبره نه کوي خبره کمبلې ته ویسي پښتو کې معنا داره چې دا سپې صفا کوي هغه ښځې پښتو کې معنا ده په ځان باندې اچي پښتو کې دا مطلب صفا کوي دا کوي وسوګر دا ولې کوي قلت د حیا قلت د مروت قلت دین دینداری نشته مروت نشته حیا نشته خیانت دی نو د دې وجې نه ښه چې یو سړی د سپو نه داسې کوي آیا چې دی نو د هغې باندې به یې کوي سرپه کوي نه نو احنا په مذهب یا د جمهور علماو په مذهب کې څه شی دی احتیاط چې ښځه بغیر د محرم شرعي نه نشته که یوه ښځه زی څوک نه وي مالدار سړی وي خپل وراره خپل خورۍ دا ورور پلار ام دقه دي ځان سره بوزي چې د دې لپاره محرمه شرعي وي او وبي قال حدثنا احمد بن محمد قال حدثني يحيى بن سعيد عن عبيد الله قال حدثني نافع عن ابن عمر رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تسافر البلد ثلاثه الا وما عنده محرم وبي قال حدثنا سفيان قال حدثنا محمد قال حدثنا سفيان عن عبيد الله نافع عن ابن عمر رضي الله عنه قال كان يملك امراه له يقال لها صبيه رضي الله عنها تسافر معها الى مكه فقال لها رسول الله باب دې په بیان دې کې
لا ضرورت په اسلام تبتل ترک نکاح په اسلام کې نشته ده لا ضرورت په اسلام مثلا د دې دوه تفسیر دي یو داد اغه سره ده چې انقطاع د نکاح نه کوي تبتل کوي مذهب د روحانيانو نه سوارا وغوره کوي دا معنا ده سکه ذکر کوم اسکار کوم مراقبه کوم عبادت بکوم درس بکوم ادا بکوم دا بکوم نکاح نکوم نبی صلی الله علیه وسلم ضرورت فی الاسلام زمون په مذهب کې زمون په دین کې خلق سر اختلاط اولاد خوشط په کېدار فساد د دین نن اختلاط اولاد مخالطت خلق سر کا دویم معنا دادا هغه سره چې هغه حج نکیا نو حدیث مطلب دا دی حدیث کې رضی الله ضرورت فی الاسلام ته حدیث سوی وای ابي قال حدثنا وقال لي شهد قال حدثنا ابو قال لي علي سليمان ان حياة الاحمر من الى ابن جرير عن عمر بن ابي انا لكم قال ان بس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ضرورت فی الاسلام ضرورت فی الاسلام کې نشته معنا دا ده سنت طریقه دا د دین دا ده چې یو سړی دا سه باقی پاتې نشي چې تعد حج لري حج نکیا حتى لا يكون ضرورتا في الاسلام صاحب د نهایي معنا کوي چې دلته حدیث معنا تبتل ترک نکاح مراد دا یو سړی ته مناسب نه دی هغه دا و چې زه نکاح نکوم ولې د کدا د اخلاق د مؤمنانو نه دی دا فعل د روحانيانو نه دی روحانيانو فعل د چاغي دا ثواب چې عبادت به کول ته خذ وکم بچی پیدا کړه ته نکاح نه کېبل نکاح نه کېبل نکاح نه کې داخذي بس کې شریعت دا دو درې سرور تا ته ولې جایز کړی دا د دیو جنا چې معاشره صفاش معاشره صفاش خذې چې نکاح وکړه هغه حیا او عزت برابر شي چې خذې نکاح نه کړی همداسي په کلی پوسه کې هر چا سره ودني ګور چا سره خبرې کوو سلام کلام کوو هر څه کوو چې نکاح وکړه هغه خذ خوندې شي هن لباس لکم وانتم لباس الله دویم ضرورت دار چې حد نکي ځکه سر حبس تویلې کیږي منع تویلې کیږي چې ځان بن کې چې زب حج هغه دان کو حج بن کو منا حج بکې لا ضرورت په اسلام یو سړی د پاره دا مناسب نه دی چې ز نکان کوم یو سړی ته دا مناسب نه چې زب حج نکوم نو حج بکې حج بکې چې در باندې فرض شي لازم شي واجب شي در باندې دا پتا واجب ادا باندې چې زبر حج اوه بابو تجارت په حج تجارت په حج کې دا جائز ځکه جائز نه دی اوه ابي قال حدثنا احمد بن فراج يعني امام مسعود رضي الله عنه قال لنا محرمي او عدلت او قال حدثنا شباب قال انا قال امر من ديار عليك ما تعني ان بس رضي الله عنه قال قال كان يحل له لا يتزوجون قال ابو مسعود كان امر من يناس من اهل اليمن ولا يتزوجون ذا سر بذات تو خنا غسل نو ذا سر بسا غسلنا من مسعودی کان اهل یمن او ناس من اهل یمن شک دراوی نه یحجون ولا يتزودون ويقولون ان متوکلون ولا يتوکلون الا على الناس یمن متوکلین توکل دوج خلقونه بلارک سوال کول نو لا تبارک وتعالى آیات راولی وتزود فان خير زاد التقوى الذي يتقي صاحب عن السؤال ناصرت وخواه کوست نیوی حج ته مزه دی وجه نه ذات راحله شرط ده چې تصور لی دی او تاسو رد خوراک سکال برابر او که ټیکټ پیسې در سره وی جاز کې نشته تلې پیاده زی ولاره کې سوال کې د خوراک دامه کوم به تا باندې فرق نه لري سره دکه بهترینا ذات چې دین هغه تقوا لري چې ځان د سوال نه بچ کی سوال باندې کی اوه بابي قال حدثنا يوسف بن مزه قال حدثنا دريان زيد بن ابي زياد عن مجاهد بن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال فضلا من ربكم ابن عباس وي كانوا مؤمنان لا يتجرون بمنن فأمروا بالتجارة ده امر د ارشاد ده امر د ایجاب نه دینو امر ورته وشو په تجارت باندې امر د اشاره ده اذا فاض من عرفات كل چې عرفات نه واپس شي نو تجارت کا استاد پر جایز دی وای با هو دی قال حدثنا ابو ذر قال حدثنا ابو معاويه قال محمد بن قاسم قال انا ما شاني قال انا من النبي صلى الله عليه وسلم قال الله سوچ اراده د حج لري فليتعجل ځکه سړی ته پته لګي ما يعرض له تا ته سپېخي مرض حاجت ضرورت
فليتعجل چلاکی کو دی مسله کی مارتویلی را روانه دا غدا مسله دلتا امام احمد رحم الله دا ابن عباس یو مرفوع حدیث نقل کرن اگو تعجل الى الحج چلاکی حج توکی یعنی مراد نفرض حج مراد فإن أحدكم لا يدري ما يحرز له سلين بيكتا تبس بيخي وفاة مرض حجت بماري دا حديث طول بدي باني دال دي فليتعجل جي وجوب دا حج على الفور امام شوكاني رحم الله وي حج در باني لازم دي بالفور امام مالك امام ابو نفا امام احمد بعد شوافع دا دي قائل جي حج در باني واجب شو در باني فرض دي بالفور ام دقا قال در باني فرض امام شافعی رحمه الله امام اوزعی امام یوسف امام محمد رحمه الله انه علی التراخی حج در بان فرض دے خو علی التراخی فرض دے دید پار دلیل دارے چا پیغمبر علیہ الصلات والسلام پر لسم کال بان حج کرنے او فرضیت دا حج چراغلے دی پنید بان یا پینزم کال یا شپاگم کال بان راغلے منگا جواب کو دا سنے دا چ پینزم شپغم کال باندې فرضیت د حج راغله منګه جواب کو چې اختلاف په دې وخت کې راغله چې حج کله پس شوی دی د ټولو اقوال نه یو قول دا دی چې دا پس شوی دی په لسم کال کې فرضیت د حج په لسم کال کې راغله چې کله فرضیت د حج په لسم کال کې راغله نو فلا تاخیره نو تاخیر نشته او که اومنما کدا اومنما چې دا فرض شوی دی لسم کال نمخ کې فرض دی دا تراخی د نبی رسول سلام رستواله ولې وکړه ځکه دلته نبی رسول سلام ځان ساتل د اختلاط نه د اهل شرک سره چې مشرکین سره د اختلاط نه دا بچو ولې مشرکان به حج کاون تواب به کوله د بیت حراتن بربند به کوله بربند طوافونه کول البته دومره کول سړوبه د ورځې کول او خذوبه د شپې کول یو ول داسې کوي دته جهالت ویل کی یو طرف ته کفر او شرک او بل طرف ته وي په دې کپړو جامو کې ګناهونه کړی دي نو دا جامې د ځان نو باسو چې الله معاف کی بربند طواف به کول چکل الله تبارک وتعالى بیت الله پاک د بوتانو نه نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام حج وک نو معلومیږي دا تاریخ د حج د نبی علیہ السلام دا د عذر د وجنه او محل د نزاع اغه تاریخ دا سره د عدم د عذر نه دا خو تاریخ نبی علیہ السلام د عذر نه کړي مسله پدې کړه چې تاریخ په حج کې بغیر د عذر نه دا څنګه ده صاحب د بدائع ویم چې وخت تلف فی وجوبه په وجوب د حج کې اختلاف کړی شوی دی علی الفور و التراخی صاحب د بدائع وی چې وخت تلف فی وجوبه علی الفور او علی التراخی چې دې کې اختلاف کړی شوی دی فرضیت د حج بل فور دی ک فرضیت د حج علی التراخی دی دې کې اختلاف کرخیره مولا رایا دادا انه علی الفور امام کرخی وی حج د باندې بالفور لازم دی حتی ته گناګاری کې په تاخیر باندې من اول اوقات الامکان فیس په اول اوقات د امکان کې کتابانه هر پر شوی چې اولنې کال دی وهي سنه الاولى چې اولنې کال دی تابانه حج چې جنو دا فرض ته په تاخیر باندې گناګاری حتى يقسم بالتاخير من اول اوقات الامكان چې اول کال دی ما دارای اول کال در باندې راغې ته په حج کې کني ګناګار لیکن ابو سهل رحمه الله وی دا خلاف چې راغله د امام یوسف امام محمد رحمه الله دا غي په مابین کې امام یوسف رحمه الله قول دا دی چې بالفور حج واجب دی وقال امام محمد رحمه الله كي على التراخي واجب دي دا على التراخي دا قول دا چا دا شوافعو هم دي شوافعو هم دي امام يوسف سيب دا بالفور قائل دي امام محمد رحمه الله على التراخي واجب دي
امام یوسف سے بالفور دا مقصد دے چکلتا حج بالفور اونک پورستوالی گناگاری امام محمد رحمه الله وینا حج بالفور واجب نه علی تراخیر یک بالفور دی اونک ورست دی وکنو هم دا حج گناگاری گنا خو البته کسو بالفور او کی علی تراخیر ک ورست دی حج وک نو دوالو پنیر باندې دا ادا کیگی دا سکیگی ادا کیگی حج خودم را ده په تاخیر باندې امام یوسف سی وی دا گناګاری کی سړی ولی تاخیر کی دا اول کال نه او امام محمد سی په تاخیر گناګاری گنه د دوالو پنیر باندې به اتفاقا هغه وخت کی سړی گناګاری کی چې حج په باندې فرض شي او بالکل حج ونک او سړی لال ملشو نو د دینه بعد به اتفاقا سړی گناګار شو لیکن د دې باب د مخ کې باب سابق سره مناسبت نشته خو دومره دی چې د دې حدیث مناسبت د کتاب الحج سره کتاب الحج سره مناسبت شته دی نو دی وجنه دا هم باب من ابوابه په دغه طریقې باندې دام د کتاب الحج نه یو باب دی نو دی سره به مناسبت راشي وایا باب الکریه باب دی په بیان د چا کې د کری کې چې آیت اولګیږي ته تاسو سره سورلی ده اگر چاہتا پا کرائے بانی ورکیں یا کرائے بانی سورلی نہیں سیدھا سنگا آیا وَبِي قَالَ حَدَثَنَا مُسَلَ قَالَ حَدَثَنَا عَبُ الْوَاحِدِ مُسَلَيَنَ قَالَ حَدَثَنَا عَرَامُ مُسَيِّبَ قَالَ حَدَثَنَا عَبُ الْمَا مُتَتَمِي رُضِيَ اللَّهُ وَنَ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 
ما ورکولا اگر دابا پا کرائے بانے پا سفر دا حج کی فی هذا الوجی مراد تینا سفر دا حج مراد دے وکان ناسن سخل اگر دا سی وغی بداوی نہیں ویا یقولون انہو لیسا لکا حد من بلقی جمع عمر رضی اللہ وانا ما بقل دیا باب رحمانی میرا دنو پی بیاد الوجی وینا نسی یقولون انہو لیسا لکا حد من بلقی جمع عمر رضی اللہ وانا لیسا تو حمد بلقی و تطوف بالبیتی اللہ سا تو ریم آیتا احرام تلبیہ نہیں دیلے تواب دی بیت اللہ دن نکڑے دی کی اشارہ دی تکی چی دا و تفید من عرفات چی دا فرائز دی شرائط دی احرام تلن تواب دی بیت اللہ عرفات دا دری والا فرض او رمل دی جمارو نو دا واجباتو کی دا کارو نو تانی دی کڑی قال قلت بالا دا می کڑی ویا قال فإن لك حجا رجل من النبی صلی اللہ علیہ وسلم فإن لك حجا دا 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 حج نبی علیہ الصلوۃ والسلام جواب ورنکی انتظار دا وحی وکڑا تردی چی دا آیات نازل شو لیسا علیکم جناح نشتا پتا سی بانی گنا نو استدلال پا دی آیات بانی اگر دادے پا ادا دا حج بانی چی یو سریخ پلا دابا سرلی پا کرائے ورکی حج کی گی ان تب تاو فضلا من ربکو چی تجارتو کی ہویا فدعاہ وقرار حادل آیت قال لک حج نبي عليه السلام انت الاستاذ بار حج تبي ويا ابي قال حدثنا محمد بن مشعل قال حدثنا حماد بن مسعد قال حدثنا مبيد بن عقبه بن ابي رباح عن عبيد بن عمر عبد الله بن عباس رضي الله عنهما عنه ان الناس في اول الحج كانوا يتبايعون بالمال من الانوار فتوسوط في المجازر وقاسم عليهم الله ديو فزمانة الجاهليات كي دی کانو یتبایعون دی آغسل خرطول کلپ مناکی عرفات کی پسوق دو ظلم جاز کی دا ظلم جاز چکم دی دا بازارو دی دی پارا دا یو سو فرسخ دا عرفان نلریو دا چی دنو ناحیه دا کوکب کیو و مواسم الحج مواسم جمع دا موسم دا دا چی دنو وزن مفعل دے اسم لی زمان دے یعنی پا آغا مواسم آغا وقت کی چی دے کی حجیان چکم دے پا ہر کال کی دلتا جمع کی دلا پا مواسمو دا چاکی دا حج کی نفخاف البیع وهم حرمون نو دید بیع و احرام حالت کی دید بیع نویر دلہ چالا کم محرمانو آغستل و خرثول کو داو من دا پارا سنگ ہوئی ہوایا فانزل اللہ سبحانہ و ایسا علیکم من احنا تبتو قبنا من ربیم و بیواسی حجی مواسم دا حج کی فاباح لهم التجارت نو تجارت دید پار حلال شو چا تجارت حلال شو قال فحدثنی عبید بن عمیرہ نو دا حدیث ما تا بیان کر ابن ابی زیبوی چا انو انو عباس کان یقروها دیو لوستل چې دینو دا کلمه فی مواسم الحج یعنی معنا دا کلمه دا د دین په طریقې د تفسیر باندې نه وا بلکې دا قرات ابن عباس کې داخله ده په قران کریم کې لیکن دا لفظ په قرات مشهوره کې نشته نو معلومه کیدا چې دا په قرات او چا کې د شاذو کې دی
خیرات شازو کی هغه داخل له پدې کی خیرات شازو کی او نور ائمه دې ته حکم د تفسیر چی جنو دا ور کیا اهل جاهلیت چې و داغي زمانہ غیب عکاس بازار چې میاج زل قیدی برا وخت له دې عکاس بازار ته بلار دلته په بازار لګیدل میله باندې لګیدل دا میله بازار چودا وشل ورځي اغه نوروز ته به بازار د مجنیو نو هغه بل سره دیو نو بیا به د میاشت دغه دیش ور دی پوره شو زل حاجی میاش را وخت بیا به زل مجاز بازار اته ورځي اغه نوروز ته اتم د زل حاجی نه بیا خو دی بلاړو چاته مینا ته بلاړو د حج ده پان دا بازارونه قائم وو په ابتدا د اسلام کې هم وو نو دی و جنا تر دی حد پوری چې دا بازارونه دا قائم او دا عکاز بازار چې دا د بطری نخلی او د طائف په مابین کې بو د دې په مابین کې بدل لګیدل نو دا بازارونه بدل لګیدل نو حاصل دا دی چې دلته ابن ابي زيب روایت دی حدیث کړي دا عطا ابن ابي رباح د عبيد ابن عمر نه نو هغه کې دا نشته چې دې په دې مصحف کې دا لوستل خو ابن ابي زي وي حدثني عبيد ابن عمر بنفسه چې ابن عباس كان يقرا هذه الكلمه في المصحف هغه بدل لوستل خو دې نورو چې د عبيد ابن عمر نه کوم روایت نقل کړي د عطا ابن ابي رباح هغه دا و چې دې کې دا نه و چې كان يقرا في المصحف خو بلکې ابن ابي زي به هغه د عبيد ابن عمر به يعني هې دا غي روایت نقل کړي چې ابن عباس دا د قران کریم یو قرات شازنه یو حصہ ګرځي او ابي قال حدث احمد بن مسلم قال حدثنا ابن ابي فضيل قال اخبرني النبي صلى الله عليه وسلم قال احمد بن مسلم قال من انا قال ابن عباس انا قلت انا بن جابر رضي الله عنه كلاما لا احفظ لفظه اغه لفظ ميا نه دي خو معنا دا ده ان هدى عبيد او يا انا قال انا بن عباس انا قلت انا بن جابر رضي الله عنه في اول ما كان الحج په زمانه د جاهلیت کې وایا کار یې دغه باندې باندې دا کوي ماشي حدیث باو دې سبي حج باو دې په بیان د سبي کې یا ماشوم چې جنو حج کې د ماشوم حج کې یو کنه کېږي وایا ابي قال حدثنا محمد قال حدثنا سفيان بن عيينه قال قال ابن عمر قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فصلى عليه وقال من يقوم فقال المسلمون وقال ما فعل البخاري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم روحاي وزين من فلقي ركبان ركبان جمعة من الركبان يو دلد سورلو سر مخاموش جمع در عقبت فسلم نبي السلام عليهم قد ركبان وباني فقال نبي السلام من القوم فقالوا دي للمسلمون فقالوا ندي قوم من فمن أنتم قالوا دي وتولي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه پیغمبر علیہ السلام دا غیم الگری دی ففزعت امرأت او ویردلا یو خزا ففزعت او ویردلا یو خزا سن او ویردلا دا فوت دا چا دا وجنا دا حجاب دا وجنا یا او ویردلا خزا دا فوت چالاکی وکڑا لکه سړی چې ورختا شي او داسې زر را منډه کي سادر چې دی نو اغس مثال سر نه اوغوردېږي یا ستې اوغوردېږي نو دا اوویرېدله یوه ښځه فاخذتني ولې وکړه بعدود السبي مټ د ماشوم باندې فاخرج من محفتها محفه نو دا ویلې کېږي مرکب چې د کوم د ښځو دپاره تیار شي مرکب د مراکبو د ښځو نه لکه کجاوه نو خو دومره ده چې دا محفه دا د کجاوي په شانتۍ کجاوه خو پټه وي نو دا پټه نه وي نو دې ښځې ویلې د الله پیغمبره هل لهذا حج د دې ماشوم دپاره حج شته که نه شته قال نعم نبي له سنه د دې حج هم شته ولکې اجر او تا دپاره ثواب دا میلاویږي دا ثواب میلاویږي وز پدی مسئلہ کې د علماو اختلاف دی چې حج د سبي ایمو پدی کې اختلاف دی یو ماشوم حج تلار د دې ماشوم حج کیږي کنه کی امام شافعی مولا امام مالک امام احمد وغيرهم وای
حج د سبی منعقد دے صحیح دے اگر کد حج اسلامی نا دا قائم مقام نہ گردی گی بلکہ دا تتوع دے د دی حجت دق حدیث دے کہ دلتا ذکر د حج اسلامی نہ گردی گی نا بلکہ تتوع د دی سبی نا واقع کی گی. امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ اغد اللہ یصح حجہ د معشوم حج نہ سے کی سمانا نہ احرام سے نہیں نہ پ معشوم با نے یوشے د محظورات و د احرام نہ دا لازم چکم سیزون د محرم د پارا منع دی معشوم با نے دا لازم ہم نہ دے چدا بگنڈل شوی جامین احرام پا دوران کے سر بن گوڑی خکار بن کی دا بن کی دا بن کی دا کے معنی لازم امام سے امداد دی حدیث کی خوظاہر رال دی حدیث دا منگا جواب ذکر کو منگویو پیغمبر سلام وی دی دا پار حشت دے مراد تین تمرین او عادت کولی دا دی راوست تیر تبرید تدریب تمرین با وکی نو دا با عادت شی نو بیا با وکی دا کلا چا بالغش کلا وکی جی با بالغش خو لیکن قاضی عیاض رحمه اللہ وی علماء وی چا حج دا سبی دا جائز دے یہ پیغمبر علیہ صلی اللہ علیہ وسلم دے فعل نمالومی گی اجماع دا امتن البتہ دا خلاف چھ امام ابو نفر مولا کھڑے رہے اگر پدی کرے چھ احکام دا حج پدی بانی جاری کی گی کھنے جاری کی دا معشوم بانی فیدیہ لازم دا کھ لازم نا دم دا جبر پی بانشتا کھنشتا نور احکام چھ کم دا بالغ دی امام ابو نفر مولا دا یو شن پا معشوم بانی لازم نا دا چھ حج کی دا تمرین تا پارا دے تعلیم دا پارا جمہور علماء وچ حج منعقد دے نفل واقع کی گی ذکر نبی علیہ السلام دے پار حج دا گردولے پدی بانے محضورات دے حرام لازم دے ذکر حج دے حجی دے خو پدی بانے اجماع دا چکل دا فارغ بالغ شو بلوغ تا عرص دا نو دغ فرضی حج چک حج اسلامی نے دا کافی کی گی نا بے با حج کی پدی بانے اجماع دا فی الحال محظورات دی حرام پیشتا احناب وی نشتا دے او نور ایموی محظورات دی حرام پی بانی لازم دی حج نفلی کیگی محظورات دی حرام پی بانی لازم دی دم جبر پی باندشتا دے ام دارنگا دی که ولگی دل فیدیا جرمیو که فیدیا پی باندشتا دے احناب وی دا پی بانی نشتا او یا باب پی مواقی کی باب دی پا بیان دا چاکی مواقی تو کی مواقی حافظ ابن حجر رحمہ اللہ وی اصل کی توقید دادے چھ اگر دے دشید پار یا وقت توقید ستا وی چھ اگر دے دشید پار یا وقت یختصو بیہی آغی پور ادا خاص وی مواقع ستا وی لکی گی بیان دا مقدار دا چا دا مدی بیان دا مقدار دا مدی بے اتصاب کے راغلے دا دی اطلاق چکی گی پا مکان بانی ہم کی گی مواقع تا مواقید میقات آغا دیو ندی تی سڑے مکی مکرمی تا دی دا غید احترام دا پارا دا دی دینستا دا پارا بغیر دی حرام نتیر دل دا جائز ندی علامہ ابن اسیر وی تاقی ستے وی لکی گی چھو گردی دشی دا پارا وقتا ان یجعل لشیئی وقتا یختصو بیہی وی لکی گی وقت شیئی اذا بین مدتہو وقت شیئی چکل بیان دا مدی دشی وکی بے اتصاب کے راغلے دا فقیل للموزع میقات نا غذیت میقات وی لکی گی چھ کمزین استاد پارا تیر دل جائز ندی علامہ ابن دقیق العید ویا چھ تاقید پا لغت کی وی لکی گی تعلیق الحکم بالوقت درم قول داد ابن دقیق العید دے ابن دقیق العید وی مواقید ست وی لکی گی تعلیق الحکم بالوقت اغین بعد دی استعمال چکی گی لتحدید و تعین مواقع تاقید وی لکی گی پا لغت کی تعلیق الحکم چدا حکم معلق شی تر چاپوری تر وقت پوری
بیا غین بعد دی استعمال چکیږي د تهدید او د تعین د پاره کیږي. سلورم قول علامه شوکانی دی او مراد د مواقیتنا هغه مواضع مراد دی چې کوم پیغمبر علیه السلام معین کړی دی د حج او د معتمر افاقینو د پاره چې کوم اطراف او نخل دی نبی علیه السلام هغه د پاره دغه ځایونه دا معین کړی دی دا موقت کړی دی چې ستا د پاره د دې ځای نه تلل چې کوم دی دا جائز نه دی. یو ګوره بیت الله دی یو څه شی دی بیت الله دی دا بیت الله شو څلور ګوټه بیت الله کوټه ده د بیت الله چار چاپیره دا حدود د حرم دی حدود د چا دی د حرم شریف دی دا حدود د حرم دی بیا د هغې چار چاپیره دا مکه مکرمه ده څنګه ده مکه مکرمه ده هغې نه وروسته بیا چار چاپیره دلته میقاتونه دي سلور میقات دي یو بیت الله شو دویم حدود د حرم شو دریم مکه مکرمه شوه سلور میقاتونه شو چې د مشرق او د مغرب شمال جنوب نه راځي دی میقاتونه نه مکه مکرمه د احترام دپاره میقات نه به بغیر د احرام نه تیریږي نه احرام به تړي نو هغې نه بعد به راځي چاته مکه مکرمه ته نو د بیت الله د بیت الله شاوخوا حدود د حرم دی هغې کې به ته اسم نه کې احکار به هم نه کې دا به هم نه کې دا به هم نه کې هغې نه چار چاپیر به حدود د مکې مکرمې دي هغې نه چار چاپیر به دا میقاتونه دي وروسته درته راځي وایا وقت رسول الله صلى الله عليه وسلم ميقات دي حرام ده پارا ده اهل مدينه و ده پارا نبي عليه السلام ورده ولي ذو الحليفة ذو الحليفة ده يو زير دو فرسخ ده مدينه منورين لري ده ده قريب مدينه منورين ته ده وز ده ذو الحليفة مشهور ده پچاباني پا بير علي بانده دا د احرام د اهل شام دی د مدینه منوره دی او یا هغه شام خل چې کوم راضی په لار د مدینه منوره باندې هغه بم د احرام تړي مدینه منوره خل دا ذل حلیفہ کې به احرام تړي یا هغه سوچ راضی د چانا په دې لار د مدینه منوره باندې او کچې ته شام خلګ به غیر د لار د مدینه منوره نه راضی بیا غید پر دې د احرام تړلو مهیعه ده دا یو دې د الته د احرام هغه تړي او کم خل چې د مصر نه راځي هغه د پر احرام چینه جحفه ده جحفه دې ته جحفه وای دې ته رابغم دا ویل کی نه امام محمد رحم الله په موتا کې وای چې اهل مدینه د پر دار رخصت ورکړي شوی چې د احرام د جحفه نه وتړي جحفان ولی دا یو وقت دی د مواقیتونه دا د یو میقات دی یو زیاد د مواقیتونه دی دنه به حرام ته بیا به پیغمبر علیه السلام نه روایت ذکر کړی غری من احب منکم سوچ دا طاقت لري ان یستمتع بثياب للجحبه فليفعل تجابون فائده اخل جحفی فول نو دا لار نو دا روایت نقل کړی او دا وای چې دا په صحیح سند باندې دا روایت چې دین راغل یو ځکه دې سند ته سلسله الذهب دا ویل کی او چې کوم امام بخاری رحمه الله په ترجمه کې ذکر کړی باب میقات اهل المدینه التبی وی ولا یحل قبل ذل حلیفہ ذل حلیفین مخکی بد احرام نتل او دوالو کې ټکراو دی نو مونږ وی مراد الته نه راغلی امام بخاری باب قائم کړی چې نه بتړي دا نه تنزیهی ده یعنی افضل دا ده چې احرام د میقات نه وتړه احرام مخکې متړه اقتدا تر پیغمبر علیه السلام پورې وکا اقتدا چا پورې وکا نبی علیه السلام احرام تړلې د میقات نه لري تم احرام د میقات نه وتړه امام بخاری رحمه الله مذهب دا ده چې تقدیم جائز نه ده د میقات نه مخکې چې حرام تړي تقدیم جایز نه دی ځکه نظر کوي ظاهر لفظ د حدیث تا ظاهر لفظ د چا تا حدیث یو
امام بخاري را یادا چې د میقات نه مخکې حرام متړ میقات نه وتړه ظاهر حدیث نه نبی رسول الله معلومیږي ولا یهل قبل ذل حلیفه ذل حلیفین مخکې به حرام متړ دویم منګوي امام بخاري ری مولا مقصد دار مراد د قبلیت نه ما قدامه من جهت مکه ته جهت د مدینه نه ولا یهل حرام باندې تړي قبل ذل حلیفه مخکې ذل حلیفه نه جهت د مکه مکرمه ته دا سینه چې ذل حلیفه پریری مکه مکرمه ته لاړ شي حرام ونه تړي جهت د مدینه ته نه جهت د مکه مکرمه چې مخکې لاړ شي احرام مت تړه د علامه کرمانی رحمه الله دا امام عینی وی د دې وجه نه چې علما او اختلاف دی په دې کې افضل دا دی چې ته التزام د حج د مواقیتو نه وکړي د دې ځنه احرام دا وتړي او یا د منزل نه وتړي افاقي سره اطراف نه راځي منزل نه وتړي دا سینا چې دلته ودی یلته حج ته روانې جاز کې وده شي او د میقات نه تیر شي ځان نه به خبر نه ځان نه به خبر نه امام مالک رحم الله اسحاق ابن راوی اغی داوی احرام د مواقیتونه افضل دی احرام د چانه افضل دی د مواقیتونه دا غی حجت ام دغه احادیث د ابواب دی امام ثوری امام ابو نفر شافعی رحم الله وینا احرام د مواقیتونه رسخت دی احرام د مواقیتونه رسخت دی اغه اعتماد پدی کی په پیل د صحابه باندې کی ذکر صحابه کرام اغي احرام چې تړل من قبل المواقيت د مواقيت نه مخکې تړل اغه صحابه کرام چې احرام د مواقيت نه مخکې تړل اغي کې عبد الله بن مسعود دی عبد الله بن عباس عبد الله بن عمر رضوان الله تعالی اجمعين و غیرهم صحابه کرام دی او د اغه صحابه کرام دی و هم اعرف بسنته د اغه صحابه کرام دی چې د نبی له سلام په سنت باندې خبر کله مسله دا شو ک احرام مخ کې تړیا پاکي سړی د کور نزی احرام و تړه نو ډیره خبر او کني د میقات نه به تیرېږي نه بیا به د میقات نه احرام تړي هغې نه بعد چې د میقات نه تیر نشي نو ځکه دا وایي ذو الحلیفه ده د اهل شام د پاره جحفه ده جحفه ده یو ځای دی په مابین د مکې مکرمې مدینې منورې کې د شامي نه چې سړی راځي دا جحفه چې کوم ده دا په محاذات د چا کې نه ذو الحلیفه کې ده ذو الحلیفه او جحفه دا دواړه په محاذات کې دي سر نو مثلا داسې فرض کړه چې ته راځې دا دواړه محاذات کې دي یو مثال دا ځای فرض کړه دا کړکي او بل دا فرض کړه دا دواړه په محاذات کې دي یو بل ته طرف ته دي خو چې یو طرف نه راځي یو ځای راځي بل طرف ته راځي جحفه راځي بي ولی اهل النجد د اهل نجد لپاره قرن دی اهل نجد لپاره قرن دی نو دی وجنا او بل د اهل نجد لپاره یمن دی دا نجد نه مراد نجد د حجاز یا نجد تهاتین تینا مراد دی د لپاره میقات قرن دی دا قرن دا یو قریه ده په نیز د طائف باندې طائف په نیز باندې یو قریه ده د دې د پاره دا دی یا دلته یو خړ دی دا قرن بلکې دا ټول خړ دی ته ویل کېږي سو قرن ویل کېږي چې کم خل د اهل نجد دی ک نجد د یمن وی او ک نجد د حجاز وی د اهل نجد د یمن د پاره حجاز د پاره تهامه د پاره چې راځي دې طائف څنګه چې کم خړ دی د دې نه به احرام تړي و بلغنی ما ته رسیدلې بلغنی سمانا ما سمعتو من نبی صلی اللہ علیہ وسلم ما دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر نه دا اوریدل بغیر دا واسطی نه بلکه اوریدل می دا پا واسطی بانده ما اوریدل انو وقتا لی اهل الیمن یلم لم دا اهل یمن دا پارا یلم لم ده دا یلم لم جبل من جبال اتهاما دا اتهامی و غرد دا دا مکی مکرمین دوش پی دا لرده او دا تهامه کې د حضرت معاذ ابن جبر رضی الله عنه د اغه جمعه تم په دې ځای کې تهامه کې دا د اغه د فاره میقات د اهل یمن اغه یلم لم ده او بعد وینا بلکې مراد داره چې دا میقات د تهامه دی خاصتا
ميقات التهامي جدي ذكر نجد يمن اغا ميقات اغيد پار نجد حجاز دا يو ميقات او ميقات دا اهل نجد پار هو قرن نو مراد يمن نبا بعد يمن تينا مراد چه تهامت خاصة مراد دا خاص تهامي دا پارا اغيد پار يلم لم ده دا يو غر ده دا غرونو دا تهامينا او دا دا مكي مكرمينا دوش پو دورد مظلم لا لره ده او دي ذكر دا معاذ من جبر ده نحنو جماعتا آية. وفي قال حدثنا سليمان بن حجر قال حدثنا عمر بن عامر بن فوزان بن أنس رضي الله عنه عن أبي طرسان النبي قال وقد رسول الله صلى الله عليه وسلم بما قال أحدهما لأهل اليمن إلى النوى قال أحدهما لما وقال أحدهما أنا مراد حماد ذي حماد بي علم لم يلدي وحمزي باني قال النبي صلى الله عليه وسلم فهن دا مواقيت لهم للمذكورين دا مواقيت دا مذكور خلق دا پارشو ولمن أتى عليهن آغا سوك چه پا دي زبان دي رازي دا دا غيد پارا من غير أهلهن من غير أهلهن يعني بغير دا أهل دا مواقيتنا چه سوك رازي بغير دا أهل دا مواقيتنا يعني آغا سوك چه داخلی دا ميقات تا ممن كان يريد الحج دا آغا چانوی چه إرادة دا حج لري والعمرة إرادة دا عمره أغلر ممن كان ندين معلميكي چه سو تريكي ميقات باني إرادة دا حج عمره نلري ندي باني إحرام لازم نده پا دخول دا مكي مكرمي باني ديكي مختلاف يو سڑالك مزدوري تزي امداسي زي دير خلطة پوس كي يو منگ زوم حج تا يو عمره تا خونو دا نم پريگ ديالتا منگ مزدوري تا دون إحرام و تردو خونو تا امام شافير مولا مذب داده اگر دو یو سڑے کتیری گی پا میقات بانے ارادہ دا حج نلری نو دی بانے دا لازم ندے احرام لازم ندے دخول دا مکی دا پارا دا دی امام شافعی رحمہ اللہ مسلک و مذہب منگا مسلک دا دی احنافو چه داخل دل بغیر دی حرام لجائز ندے اگر کا ارادہ دا حج او عمری نلری دیکھا پیغمبر علیہ السلام فرمائی لا یجاوز احد المیقات الا محرمان او بلدار وجوب د احرام دا د تعظیم د جسمک مبارکې ده دا بهترین ازمکه په دې کې تاجر حجی معتمر و غیره ټول علی سویه برابر چې هر سړی زی داخليږي هغه به احرام تړي نو شوافیع په مسلک او مذهب باندې نشته نو کتا نه سوک ته پوس وکي نو تب ورته چې احرام به تړي ځکه دا احرام تړل دا یوازې د حجی د معتمر ده حج عمره والا دي تاجر دي چه هر سده پار دي احرام متاري زكا دا دي زمك احترام او منگه سه احترام کو منگه دا احترام کو چه لار شو ال تا پاکی تصویرونو باس تصویرونو پاکی باسو دا بیت الله او دا خل دمر دا سوچو پکر ازاد شی دا خل خراب نوی طول گورا پا دی بانی ساوا نشی تبه چې کوم خدای د سر سرتور دی لاسونه سرتور دی یو شی اغوسته دی ولنه ټول سرتور ده راځه چې جنو مامو ته به دی موتا دا ټول دا خراب نه داخل دا ذهنیت دا سه جوړ شوی سوچ په کې دا سه جوړ شوی ذهنیت دا سه جوړ دا ذهنی نه خزبې روانه به سړې بور سروي خزبې زوی به سروي ورور به سروي خاون به سروي چ خزه تا ګور است تعجب چې خدای پاک دا سړی اوس رسول دی روان دی لستونی بدون دونی ټیکره یعنی سر به سرتوري ځان به برابر کړی وګد کمیس به کړی کو وګ لګن لن کمیس دیګه ټو پورې لن دی پخې به لوچی سراویل به یعنی سړی دی پلا دې سره روان دی ورسره ته حیران شو دا څه چل دی د دې دا سوچ فکر د آزاد خیال هم دغه څه بلد شي د پلار ذهنیت امداس دی د خاون ذهنیت امداس دی د بچی ذهنیت امداس دی د لور ذهنیت امداس دی ځکه دا لور چې مور ته ګوري هغوی دا په دې سپین سر باندې غویمه ده خو لور هم هغه کار کوي کنه چې لوپټی په سر نشته بل نشته خو دا لور چې دی نو دا چا ته ګوري دی مور ته ګوري پلار دې زوی ته ګوري همغه کار کوي کنه داسې نه چې ټول خراب وي دا زمانه داسې شوې ده اوس دا مارته ویل چې لاړ شه بیت الله ته حج عمرې ته لاړ شه او موبایل لا والا تصویرونه وباسه بیا د بچو د خود ټول تصویرونه وباسه او بیا نیټ ته ورکه چې پلان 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 مونږ راغلی دلته دعاګانې کوي دا څه د پاره کوي دا د دې پاره کوي چې ځان ښه خلکو ته الله دې رحم وکړي نو مطلب دار
چې دلته احناب داوي دا د بقعي احترام دي دا د ځمکې احترام دي دا کومه د البقعه المبارکه دا برکتی ځمکه ده تاجر ټول پکې برابر دي او موږ هغه برکتی ځمکه کې هغه به دا کار کوو نو وایي فمن كان دون ذلك قال ابن بابوس من حيث انشا قال وكذلك احدى اهل مكه يهم منها فبي قال نو ومن كان دون ذلك دا مبتدا دو داخلي په دې مواقيتو کې قال ابن عباس من حيث انشا يهلو من حيث نشا سفرو چې کوم ځای نه سفر شروع کی هغه نه د احرام تړي قال ابن طاووس وكذلك حتى تر دې چې اهل مکه يهلون منها نو دیوم احرام تړي يهلون نو دیوم احرام تړي د چانه منها د دقه دینا چې د دې مواقيتونه نو دیوم احرام تړي سوګ د اهل مکه وكذلك امدارنګ هر هغه سوچ داخلي په دې میقات کې چې داخلي په دې حرم کې نو هغه خلګ دی بس کې یو هی لونا دیوم احرام کړی دیوم بغیر د احرام نه هغه داخلي کې نه او ابي قال حدثنا هشام بن قران ما دایې قال حدثنا معاذ بن ابي قال قال ابن حيان بن حمين عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل الى اهل العراق ذات عرق ده اهل العراق ده پار ذات عرق ده ذات عرق دو مرحله دریش په دری ورځې اندازه عمر دالر دې د چانه د مکه مکرمین دا یو زیری د مکه مکرمه مشرق طرف ته دی د دې په مابین کې د مکه مکرمه دوه مرحله دي دا به موازی برابر د چا سره دی د نجس سره دی د نجس سره برابر دی او دې تعیر کوي لکه ذات عرق ورته ولي وي دلته یو غر دی وړوکی غر دی نو هغه غر د وجه نه دې ته ذات عرق دا ویل کی نو دې وجه نه دلته دې د نتیر دل د دې سړی د پاره دې خلکو د پاره دا جائز نه دی نبی له صلوات و سلام دلته د اهل مشرق د پاره دا میقات تا کړ عمر رضی الله عنه هغه چې کله عراق چې جن فتح کړ نو هغه د پاره دا میقات چې جن دا ټاکل شوی علامه کرمانی وای چې اختلاف پدې کې چې دا ذات عرق دا میقات دی نبی رسول سلام دا توقیت کړی دی کدا د عمر دلانو اجتهاد دی صحیح دار چې دا عمر دلانو ټاکلې ځکه لا ظاهر لفظ حدیث نه هم معلوم او ابي قال حدثنا محمد بن محمد بن حمار قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن يزيد بن ابي زياد عن محمد بن علي بن عبد الله بن عباس عن ابن عباس رضي الله عنه قال وقد رسول الله صلى الله عليه وسلم اهل المشرق العقيقه العقيقه نبی علیہ السلام ٹاکل اہل مشرق دا پارا حقیق حقیق دا یو دے دے قریب ذات عرق دا حقیق ٹاکل دا حدیث مخالف دے دما حدیث دما قبلنا اغلط خوراغ ہے چا اہل مشرق دا پارا خدا وی چا دینو دا حقیق دے او اہل مشرق دا پارا چا دینو ذات عرق دے ذات عرق ٹاکل حقیق او ذات عرق دا متقاربان دی نو خبر دادا چدا دا غی زد راغه علماء جواب کئ چې دلته دا راوی چې په دلته راغله دی دا یزید راوی راغلی یزید ابن ابي زياد دا یزید ابن ابي زياد دا ضعیف دی او د دې په مابین کې حدیث جابر دلان هو وغيرهم په مابین کې د دې په مابین کې تطبیق دا سده چې دا ذات عرق میقات د وجوب دی او دا عقیق میقات د استحباب دی بعد دا تطبیق چې روایت کې تعارض ته تدار مخکې روایت نه معلومي کې چې اهل مشرق د پاره ذات عرق دي دې روایت نه معلومي کې اهل مشرق د پاره حقیق دي دا عقیق او دا ذات عرق د دې دواړو په دا متقاربان دي سره نو معنا دا ده چې دا عقیق چې کوم دي دا د ذات عرق نه مخکې دي اول عقیق را دي بیا غینه بعد ذات عرق راځي او ته داسې اوایا یو داره چې ذات عرق دا میقات د وجوب دی عقیق میقات د استحباب دی اول چې راځي داسې فرض کړه دا عقیق دی دلته احرام تړي مستحب دی هغه ذات عرق دی چې دی نو ال دی نه به تیرېدل ستا دپاره جایز نه لري دا میقات واجب دی چې دې ځای نه ته احرام دا وتړي ځکه دا عقیق دا د ذات عرق نه لرې دی ما ته اول عقیق را دي بیا ذات عرق لازم
یا دویم جواب دا وقت بعد تدبیق کرے دے چا عقیق دا میقات دا بعد عراقین ہو دے عقیق چا اہل مدائن ورتوے دے کی او دا ذات عرق چکم دے دا میقات دا اہل بصرہ ہو دے دا میقات دا چا دے دا اہل بصرہ ہو دے او دا عقیق میقات دا اہل مدائن ہو دے اغیب دا عقیق نا میقات احرام تڑی او اہل بصرہ چکم دے دا با دا ذات عرق نا تڑی ربي قال حدثنا محمد بن صالح قال حدثنا مولى فضي قال حدثنا عبد الرحمن بن يوحنس عن يحيى بن سفيان الرحسي عن جده حبيب بن عمرو بن سلمة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من اهل بحجتنا عمرة من المسجد الاقصى الى المسجد الحرام وكذا ما تقدم من ذكر وما تقرا وجبته الجنة الشك دراوي دي وجب له الجنة شك شك عبد الله ايتهما قال كم يود الكلمينونا قال ولد يحيى بن سليمان كما كلمه چې دنو دا ویل نو په دې کې هغه د شک دی چا کړی دی عبد الله ايتهما چې کوم یو د کلمیانو نه چې غفر له ما تقدم من ذنب او تاخر دی او کو وجب له الجنه چې کوم کلمه ویل او ابي قال حدثنا محمد بن عبد الله بن ابي الحجاج قال حدثنا عبد الله بن ابي الحجاج قال حدثنا عمر بن مالك السامي حدثنا عبد الله بن ابي الحجاج قال حدثنا عمر بن السامي رضي الله عنه شک دراوی دے مینا کیوں نبی علیہ السلام پہ عرقات ہوں وقد آتاہ بی الناس خلقو پہ حاتا پیغمبر اسلام مانے کڑے وا قار حارس وی فتح جی وراتل الاعراف کل بچی نبی علیہ السلام دا مخ مبارک قالو عراف ویلی هذا وجہ مبارک دا وجہ دا مخ چکم دے دیر مبارک دیر برکتی دے قال حارس وی نبی علیہ السلام ذات عرق و تاکل دا چاہ دا پارا دا اہل عراق و دا پارا اہل عراق و دا پارا پیغمبر علیہ السلام ذات عرق کی دن و تاکل اللہم صلی اللہ علیہ وسلم ہمان سنیتا نبرایم وعلا نبرایم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين بسم الله الرحمن الرحيم